السلام علیکم دوستان، امید لرم چې خبر خوشاله به کو دنیا په هر ګوټ کې الله خوشاله ساته. دوستان د عمرګری پرمایشو ما خو کې دې چې دا ما غولې خو بار نه وغه ګیدل پروګرامونو کې مونږ ډیره غولې ده. ښه دوستانو، په تیغ د اشتکرم حلال وي تاسو چې څنګه واورې ده، دا بس مونږ ما ورته یو کړه سره لیکلی وه او اوس به دا مونږ ریکارډ کوو په سلو موشن کې. خو د هغې نه مخکې چې کوم نوي ملګري چینل ته راځي، دا سره چینل سبسکرایب کوئ، ویډیو لایک ورکوئ، ویډیو پوره ګورئ. د هغې به پایده تاسو دا وي چې په ویډیو باندې پوره پوهیږئ او چې کوم ترتیب وي نو په هغه ترتیب به تاسو مکمل زده کړو. زیات تر ملګري داسې وکړي چې ما سره خو اکثر ملګري رابطه کوي په واټساپ باندې، نو زیات پکې استاد وي ما ستاسو ټول ویډیوګانې ډاونلوډ کړي دي، نو اکثر پکې هغه یو سره پکې ګپ لګو نو هغوی یاره بس استاد وي یو 50-60 میں ڈاؤن لوڈ کر لیں، ناگے نہ بات بھی بس ہوئی چیمیں وہ کوشتا بس سنگا یا دیگی بس وہ ڈیلیٹ مکڑی نمو اس نے نازے کہا جیتا وہ پس ڈیلیٹ کولی ناگے نہ خدا ہو چیو یو برکاتا مطلب چیو ویڈیو زدہ شی ناگے نہ سلائی بلی تو انجھ کو ٹول یو زدہ بانا سلائی زدہ ڈاؤن لوڈ کیا پایدہ نہ کہی صحیح دا نو خبر مطلب میدا شروع جان ویڈیو یو پیراز گوری دا ستا تا ستا دخ کسی نو چکم استازان دور محنت که ستا سر پارا کم آغا مرگیری چیز ما پشان از دکڑا کئیو نو چی دا استاز ستا سر پارا دور محنت او کی او دورا کم از کم یو ویڈیو جوڑول دا خطیم کاتو گوالی چی زر تیزان خلاسی نو کم از کم 40-45 منٹ پر ریگارڈنگ دا جسنگ خبری شوی درین مخ کردی ترتیب کولی ویڈیو زانتا سسٹم برابر ولی لیکل ځان ته په کاری په هغه بیا ریاسلی دا خو پوره یو پراګرس دی. نو د هغه د استاد او صلب زاید لپاره تاسو دا ویډیو پیره واچ کوئ، نه هغې نه بعد که تاسو ډاونلوډ کوئ ډاونلوډ کوئ نو خیر دی. صحیح دی دوستانو. ښه راځئ دوستانو چې دا مونږ زده کړو څنګه ما تاسو سره دا مای تبلا چې کومه وه هغه ایپ دا وړوکې غونده کې ام پی 3 راسره وه نو مای راشن په کور سره دا ملګری کا نو هغه ما تاسو ته په
طب ليه سره ما تاسو یو کړه دي کې وي نو کوم مخ کړه نو مخ وروسته په ګران شین ما زړه غوړم ځکه چې استادان ګورو زه خو دا سه کله کله وینم خو خبر سنگر خونی مزه نو د ګالیا غ سیستم هم ګډوډی کنه ولې چې یو کار متواتر نکیږي او د ارس ریاسل په کاری کړه باب غول شو کو وینا کول شو نو د دې ریاسل په کاری نه اغه حساب سره ستا ګاله اغه سرونه چې کوم دی خو خپل په طریقه باندې راټینګي او صحیح وضاحت سره غ الفاظ ویل کیږي نو زمونږ غ الفاظ هم سمخ کړو خو خبرال الله دې خیر وکړي. راځي دوستانو چې دا مونږ زده کو د آزاد کټان تاسو ته ما یو کړه وګوله. دا سرګم شو دایره د دوستانو ښه بن بم بنزیل بن بم بنزیل آزاد کټا صحیح شو بن بم ټنګو بیا زیلا بیا کټاله ورپسې بیا زیلا کوته تاسو کې صحیح شو د دې شروعات پر دې ځنه کیږي صحیح ده. پاتیر دا عشق پاتیر دا درې ټکونه پاتیر دا عشق دی دلته بیا ډایرک باندې دلته ټوپ دی پاتیر دا عشق دی کړم ها لال وی وی پدې دې ودرې کې ځای پاتیر دا عشق دې کړم ها لال وی وی ناز او خن دا راشا او ګورا حال می ناز پو خن دا راشا او گو را حال می دا با دوستان تا زن تا پا سٹیپونو کا ویو مطلب یو سٹیپ داز دا شو پا تیغ دا عشق یو دا سٹیپ شو پا تیغ دا عشق نشی دا تکونه پا مزغو کی کینی ورپسې بیا دا نورو داسې سټیپونه سټیپونه چې زده کوي بیا دا سټیپونه سړی خیره کې یوځای کې نه بس اخ حساب برابر شي. پاتیر دا عشق دې کړم حلال وی وی ناس په خندا پیسې ماسان دی آزاد بمنا لا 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 بیا لا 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 ها اوس کړه د دلته نه ها مینا بیم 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 بیا مینا دل ترا دی خدی مینا دی بی بی رات تا غا دی کی کی دی شما تاسو هغه په وینا کې هغه کړه د معمولو غونډه کې بدل ویل زما په شک راځي خو بهر هغه نه تاسو به اوس ته کوم برابر هم دا بس د کوي سیدا مینا دی بی بی رات تا غا اور پس یو اوس دغه خالی زهره نو بیا لا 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 دا خالی زه بیا کړه مینا دی بیم بیم راته راګي گئی
بس بیا سر نامی ده خبر رالا الباز جدا تر از اخ کخا راکلی ازاد کٹن خا راکلی جوٹے دو پیکر ٹال وی وی بیا راکلی جوٹے دو پیکر ٹال وی وی ناس پخن دارشن او بورا حال می بیا اور پسی سرنامه شد دوستان امید لرم چه خوشحال شی بی اسمال را که اجازت و امیلیگو پا انده ویدیو که اللہ فامان